شمال سپورتس راوند اپ په دې پروګرام کې په ملکی عالمی او علاقائی سطح په هر قسم لوبو خبرونو تبصرې تجزیې او د لوبغاړو سره مرکې په شمال سپورتس راوند اپ پروګرام کې په کرکټ هاکی فوټبال والیبال سکواش بیډمنټن کبډی رسکشی کراټه رسلنګ او د لوبغاړو په ژوند خبرې اترې اورېدلې مه هېروئ په فیسبوک یوټیوب اپلیکیشن او په 98.6 FM شمال ریډیو د هر بل په شپه 8 بجې د شخالت سره. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم د شمال ریډیو قدرمندو اوریدونکو او کتونکو په هفته وار سپورتس راوند اپ کې درته شاه خالد هرکلی او پخر را لیوای. امید لرم تاسو ټول په صحتونو ښه یې. دا مهال بوري شمال ریډیو سپورتس راوند اپ. شمال سپورتس راوند اپ تاسو په یوټیوب لایو هم کتلی شئ. لاړ بشئ یوټیوب ته سرچ پکئ شمال ریډیو. د ټولو نه مخکې به سبسکرایب کړئ او بیا کلم د شمال ریډیو نه سپورتس راوند اپ لایو کیږي تاسو ته به نوټیفیکیشن راځي. ستړی مشه وخت مو په خیر. ګرانو کتونکو شه خالص تاسو په درانه خدمت کې حاضر دی او د ضلع باجوړ حاجي لونګ په سیمه کې موجود یم. ځوانان لګیا دي څوک فوټبال کوي څوک والیبال کوي او دا د کوم ځوانانو څخه ولاړ یم دا تایکوانډو کوي. تایکوانډو ډېر انټرسټډ ګیم دی. د ضلع باجوړ عرفان نومې ځوان پاک یو ګولډ میډل هم ترلاسه کړی و. زموږ سره انټرویو هم شوی وه. دې ځوانانو سره به خبرې اترې کوو. ټرینر یې د کوم ځای دی کوم کوم ګیمونه ورته ښایي تاسو ته هرکلی وایو څه نوم هم دی او د کوم ځای نه راځي د اوریدونکو سره خپل تعارف وکړي. زما نوم عثمان دی او زه په عثمان خیری باندې مشهور یم. هر زر یوسف آباد اوسېدونکی یم. تاسو په خپله باندې تایکوانډو څه ټریننګ کړی دی که ناسې نه واړه خوږ نه کې؟ او شکر الحمدلله مونږه وزیرستان ته هم تللي وو. هلته میډل هم راوړي. لاهور ته هم تللی سو مردان ته هر ځای کوم چې کوم دی شکر دی الحمدلله میډل هم حاصل کړی دی. ټریننګ هم د کوم ځای نه کړی دی؟ ټریننګ په خپله باندې ترلاسه کړی؟ نه ټریننګ خو مې باجوړ کې کړی دی. زما استاد چې کوم دی ریحان دی هغه مونږ له ماسره ښه ټریننګ راکړی دی. اوس چې په دې کوم ځای چې ولاړ یم دا استاد اغه مهنت ته شپږ ځوانې زو درولې ما. او د کوم وخت نه تاسو د ماشومان ته د ټریننګ ورکوي؟ د تقریبا زما د گیم چې کم نه 6 سالو شو او د وړو چې گیم یې سٹارټ کړی 2 سالو شو. د وړو سره مطلب گیم 2 کال شو. 2 کال شو او 100 روپۍ پیستې علي دونه کومنګ 500 روپۍ اخلو. د څه کسان چې به کېشتره هغه غریبانان دي وسینه کې هغه کوم غفری هم سلو او فری گیم ورکو. د 500 روپۍ د میشت کال دا نه میشت دي میشت دي دا میشت دلته تاسو صرف تایکوانډو خواهی که نور هم ورته پکې څه خواهی؟ دیکې د جمناسټیک هم شته دی تایکوانډو هم شته دی. بس دا دوه ګیم ورکو باجوړ تاسو ته ښه پته رشي. مطلب داسې علاقه ده چې دیکې دونه سهولت نشته دی. صرف دا دوه ګیم ورکو او بس نور تاسو ته ښه پته رسي کې سهولت نشته دی. دې په وجه باندې نور ګیمونه کوو. ګیمونه ډېر زیات دي ماشاءالله چې کوم دی د ټولو ګیمونو ته ماشاءالله وایي. خو صرف پکې موږ دا دوه ګیمه کوو دا پکې لږ مختلف دي لږ آسان دي وړې زده کولی شي. جمناسټیک او تایکوانډو دغه سب فرق دی په اوردن کې به پوهه کوي. جمناسټیک شکم نه دا د خبر زموږ بختانه خبره کې د کاټو لکه په کاټو وته وي کنه سرګونډي وته وي لکه هغه به کو. او تایکوانډو چې یادی کنه تایکوانډو مله موږ کیکس لګو. مطلب دلته د خلک لته وي موږ د کیکس وو نو دا ورته ده کو. د ماشومانو کې د ماشومان شته چې هغه بار د پاره ګیمون ته تلي په دې وړو کې خو نشته. دا وړه چې کوم دي دا نوي دي او دوه کسان پکې شته چې هغه مې سواد ته بوستي وو او دا غځینې چې کوم دي ګولډ میډل لوستي وو راوړي وو. ګولډ میډل یې راوړي وو. دا ماشومان څومره عمره پورې دي او لیمټ څومره دی؟ چېرته دومره ماشوم به راځي دومره به نه راځي څومره ایج پورې تاسو دلته ماشومان اخلئ؟ نه په دې کې دومره لیمټ نشته دی. مطلب هر څومره مطلب لکه ته شي کنه اوس ته شکر الحمدلله تم ګیم شي یادولی شي خو شي ټیم وړه ورکې لکه لیمټ ته ضرورت نه نه نش دغه پکې نشته. او داسې ماشومان پکې شته چې هغه وایي زما شوق دی خو روپۍ راسه نشته نو بیا پری اخلی. شکر الحمدلله بیټ اجازه ته ویلکم ورته کوو شي زموږ اکیډمۍ ته هم راشي بس پری ورته گیم کوو. تاسو داسې یو سیکیور ځکه ولې گیم نه کوئ لکه دا خوړ دی کنه ګیر چاپیره نم سیکیور نه دی کور نه دی داسې کور ځي ته وایي نه ځي. دا وړه چې کوم دي دا وړه پیسه تاسو ته پته راشي. غریبانان هم دي فیس دونه ورکولم نشي او زمونږ په خپلند بم نه وسنه کې چې دا وړه لپاره موږ اکیډمي کولا
او تاسو ته خپته اکیډمي چې کوم دی اوس 6000-7000 روپے کړی دا هم برداشت کولای نشو په دې وجه باندې موږ د خپل راغلی چې موږ دې وړو دا گیم نه خرابېږي سمره کسان چې کوم دی موږ دې خپل هم ورکو ولا بس کم کم سامانونه تاسو در سره دي سامان خو موږ سره دونه نشته رسید دا ټارګټ دی او یو سو ټارګټ نور هم دي نور دې موږ سره چسګارد مزګارد هم نشته چې وړو ته موږ هغه گیم زور شپ ګارډز زسته سیف گارڈس خو هغه هم په هر ځای کې ملاوي کې غوړه سره شته خو نور داسې دی خپل گیم چې کوم دی دی اصلي میټ دی چې میټ در سوي ماشوم راول بیږي یا لاس ته کیږي کنه نو په هغه باندې چې کوم دی هغه سکه وي ماشومان په دې باندې پوهه کړی دي چې لکه تاسو کله کیک ووي نو کم ځای به ووي کم ځای به نه ووي هغه رولز ریګولیشن ته خودلی هغه مو ته خوستلی دي بس دې خوستي مطلب هیډ وال دي او فیډ وال دي بس د دې نه به اخو دي خو نه دي نه به اخو دي خو نه دي بس او اسګي دې گیم رولز چې کوم کسان گیم مقابله ده رولز صحیح دې دوه کسان چې کوم نه فایټر راځي مطلب هغه څه نه چې مطلب کسان جنگ وکي بیا هغه خپل کې وران شي بس دې پر څه خبرې نه کوي په دې کې دانش کوم کسان کله فایټ شروع کړي هغه راځي خپل لاس ملاو کې خبر اوبر کومه طریقه شي وکي هغه وکي بیا دا غنه فایټ سٹارټ شي بس دا دوه کسان چې کله فایټ کوي نه سیب دې دیس کوم بیلټ تړو نوم نن نه دې نه بڑاوال چې کوم نشته لري او مطلب هډ والی بس سیب دا غد وزن کوالی دین لاندې وال نشته لري بس دین لاندې وال بنه کوي دین وال او چې وکي نو بیا غسی بس هغه کم جم دی هغه غلطی بس هغه بس به کم جم ورکي موږ خپل جواب کې کم جم ورکي دا څه شي بس دا غلطی چنګم خو نه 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 غلطی چې کم کس غلطی وکي بس دا ورکي بس لکه گیم نه بار کیږي گیم نه بار کیږي بالکل فائن ټیکټ کیږي بس سپورټس چې کم محکمه ده هغه ته چرته تاسو ویلې چې موږ څه سامان نشته دی موږ ته سامان راکړي سامان زمنګ کړ په خار کې اکیډمي و ریحان سر شي کوم وغله هم سامان ورکړو خو زمنګ سره سامان نشته موږ د دې ویډیو په ساو ساتت پنځ کوم دغه ته هم وینا کوم چې موږ له سامان نه کی موږ زکه سان شته دي خو به دې سامان محروم دي او مطلب گیم مرته خو شکر هم رخه کې مرکو خو سامان نشته لري سامان په وجه باندې کوم نه گیم موږ کم مرکو د چې کوم ماشومان راغلي دي دوه سبب خبرې اترې کو چې د کم کم زوین ناراضي چې زده کړې کړي د کنه د کلي خدي دا ماشومان تاسو ګورئ دی گیم کوي دا محل لګیا دي ماشوم کم زین ناراضي سنم درې زمانوم سید اجمل حقانی دی او زه د بټي اوسیدون کې ما بټي اجلونګ بټي او جی اجلونګ بټي اوسیدون سکول ته ځی کنه او جی زو سکول د خمنځو ماشالله سوم کلاس کې وس 8 کلاس کې دی نن کورس وو نو سبق پکې یادوي کوم تایکوانډو کوي ولی نه جی سبق هم پکې یادوي تایکوانډو لټن ټیبل هم جوړ کړل په کوم دی سید دلته کم بوخ ناراضي زما یو پنځم میاشتې وو چې موږ دلته راځو پنځم میاشتې راځي نو څه یاد لکنه او بالکل جی ولی نه دی یاد کړی څه تاسو یو ایران اسی دلته د دې گیم سر رولز دی د دې ماشالله ډیر ځت خرول دي دې گیم خو نن سبا چې زمنګ د دې ماشری دا کم خلک دي دیو دی رول نه نه دي خبر اصل کې دیو دیو چې تا ته ګوري تا نه به یو غلطه مې پیدا خلی تاب سی بخندا کوي شور بکې خو زمنګ شو کړی چې کم ټیچر دی هغه مونږ ته لکه دې وسه پولیس نه دی ویل چې تاسو دې وسه ورشي لانجا وکړي دې سره چلو کوي مونږ اخلاق مبارکه مونږ لګیم را کوي یعنی د دې د وجه مونږ چې د ماشری د خلک راشي دلته ودی کې اکثر زمنګ د یو کس نه گیم خلک چې زمنګ په خپل خلک انسان زوی به انسان ډیر ځت کمزور دی په یو ځل خو نه زده کیږي خو به دې نه بعد راشي نو گیمو کې په قلار قلار رو څه زده کیږي نه بعد راکی نه کم چې کم چې یاد کړی دی رول زغه وتل کوه وای چې موږ ډیر ځات خسته رول زده کړی دی چې د گیم ته خو دې یاد کړی دی څه شی دی موږ اخلاق مبارک یار څه زده کړی دی گیم نه علاوه چې موږ کم اخلاق خو واقع خبر دا خیبر تا لکه تاسو چې گیم ته راشي کنه څنګه چې موږ تاسو استاد عثمان صاحب څخه خبره وکړلې چې دلته چې مونږ بیل تړلې کنه تا د دې نه بره بوال کوي کنه او جی دا به کوي د ستا ست یاد دي او بالکل چې دا غیرت خو دلې دي نور د زه خو دلې نور د دین علاوه چې د کیک په کمزې به مونږ وو د دې د غیرت خو دلې دي په به څنګه سکي روټي به څنګه خوري دا خو آسان کار دی ډټ غټ نوړې به څنګه دا خو بالکل زیات آسان دي خو نور چې کم د گیم علاوه چې کم د غدي هغه مونږ ترا کو دي لکه لوي سره شو الله دې کامیاب ساته الله دې خوشاله کړي خدا نور ما شومان هم دې ترا شاله کما شومه دا ماشوم د کم جنرازي او شنو مې دی را مخکې شه کم جنرازي سنم دی نو مې نه مال د ولي باغ ناراضي د ولي باغ ناراضي نو ته خو ډیر مزل نه کې دلته چرازي ولي نه او د کم بوخ ناراضي رلتا درې میاشتې مې وشو درې میاشتې کومه سر په یغستی 1500 ډیر نه دی لګی دی کنه او څه دی یاد کلی دی کنه ورته مې یاد کړ څه دی یاد کلی دی کې کوم یاد تا سی یو کې کو لگاوا ها کې مې دا پران کې کو لگاوا
اوه هلس په سوال لري او سبق وای کنه او وین په څوم کلاس کې شپږم کې شپږم کلاس کې او چې کله د مانځ ټیم شنو سرجر ته وای چې گیم میوزیک وکنه خدا ما شومره سوال اړه ما شوم چې سرم دې کم زی سان سات د کم زی ناراضي ولی باغ نه ولی باغ ناراضي بل ملګری سره راضي او کم وخت ناراضي رلتا دریم شتموش دریم شتموش شوي نو چې یاد لکنه د سی پتر تشته کنه چې لانجی بنه کوي په بارا کو نو استاد ته وای چې بس لته خلکو نو باسي استاد راته نه وای چې لته خلکو نو سر ته وایو یا دا وځه چې بګ دوه ما شومان جنگي کنه ته رواني ته خالړي کی کو نو هر ته یاد دی کنه نو په کیک باندې به لانجه ختمه کنه کیک باندې نه ختمه څوبو ته نه لنجي باندې کوي کنه خځي دا تاسو ما شومان خبره هم وردل دا دوه ځوانان چې سوالړ دا ټرینران دي خو اسیسټنټ دي کنه نو دوی سبا خبره ترې کو چې کوم ځین راځي سنمونه درو جان سنم درې کوم ځي شاګر الله نوم درې سبابا د سیدونکو یوسف بابا د سیدونکو د کوم وخت نه دا تایکواندو ټریننګ ورکوي خلکو ته بس زما خو د خپل ګیم د غچې سالو شو الحمدلله د ریحان سره ګیم کولای دی او دا د مقام دې زتر سهولي او دا غد زتر سهولي او دا غډیر شکریا دا کو بهر د باجوړ نه علاوه بهر ځین د تلی چرته گیم نه پاره او جی تلی وو بس دا سوات کم کم لوړې سوات نه مېډل لوړې دا ډی خان نه مېډل لوړې دي باجوړ نه پاره شي نو دا مقابله در چا سوا بس مقابله د سوات کې هم د سوات والا سوا او وزیرستان کې بس مختلف ټیمونه دي پاټا گیمز کله چې استاد نه کړل به تاسو ټریننګ ورکوي نو دا رولز باندې خو پوي کنه غوډی جن ولې نه په رول خو کورسونه مګلې دي ولې نه په رول باندې خو پوي ځکه خو کوچینګ کوي سې کوچینګ تاسو کوي نو کوم کوم خیال به خبر به خیال ساتي لواړه بس سرجی دې خو به دا مطلب دالب نواله دی کور به دې خیال ساتي ولې چې دا د سه گیم دی چې مطلب په دې کې وړه غلطي چې کوم نه یغه غټ نه غټ نقصان کوي لکه مطلب کې دیو چرته د بیلټ نه کیږي کوزه کې کوله غي نو پلیر ته ډېر غټ نقصان نه سي کدیو چرته بیلټ نمبر کیک لګی نو مطلب دیو ته پیدا فلیر ته پیدا مطلب دبل پلیر به کلک ډیر زیته پیدا ولې چې هغه خوګ نشي او هغه د بیره پاران پټ نشي سې مختلف خلک تاسو आवाज اوري هغه ته به سویل غواړي سټوډنټس او تاسو आवाज سبا ته ویل غواړي و سر جی مونږ خو په دې کې دا وایو چې لکه مطلب دلته مونږه لکه د گیم د سې عزت لکه مونږه داسې څوک دغه نه راکې ریسپیکټ ولې چې څوک دلته گیم کوو نو څوک راځي څوک ویلته وي مطلب لکه مونږ الحمدلله د زنه پورې نه چاته رسې ویلې چې مطلب لکه یا دا ښه گیم دی یا قاعده دی خو چې څوک راځي مو چې چا شوقي اگر اتلې شي بل لارې سه گیم نه چې مطلب په دې کې به ته په الری په میډ سچ باندې چې کم دی لکه مطلب ته به پیټې ستا به چې مطلب سټم نه چې کم را دا به ټیکی او نور بس دسه د نشې نه به منی لو پاره نه به منی نو بس دغه دغه کلک سیو ډیر مانه وخت راکوي خالي دا بل ځوان را سره موجود دی او دی هم دلته ټریننګ ورکوي ما شومان ته کم ځنه راځي جی منګه خود دی یوسف آباد یو او دلته گیم لا راځي او سلوم هم دی زمانو مدل دی او د یوسف آباد سیدن کی کوم وخت نه تاسو دا د تایکواندو گیم کوي منګه خو جی چې کله دلته دی سرجی کلی مونږ ته گیم شروع کونو تقریبا دوه کال کیږي چې مونږ گیم شروع کړی دی خطا سو وس شروع کړی دی یس سر او جی مونږ وس شروع دوه کال وس او جی او جی او سبق سره وای کنه الحمدلله سبق خو زه وس میټرک ایگزام پور کوم ان شاء الله نه هم کلسم د 10th 10th څو څو نمبر دی نه هم کی الحمدلله زما خو 481 مارکس او جی صحیح جی ما سټوډنټان ام راځي رلتا عام خلک ام راځي مختلف قسم خلک راځي تاسو رلته کینی گیم د نه یادای څوک اسی تماشې ل راځي اغه له کم خبر خیال ساتل پکار دی څو ته وای یاره زه خو د خلکو ته دا ریکوست کوم چې کوڅوک ارسن گیم کوي کنه گیم گیم وی صحیح ده هغه منګه مطلب دې د پاره څوک نه کوي چې هغه د بل کس پیوي یا چې کم دغه غلط استعمال کینو د دې وجه کو تاسو ار گیم کوي خامخا سټوډنټان د یو گیم شوقي هني نو ضروری نه ده چې یاره یو کس بدل گیم کوي ستاد مزاج نه نو دې مطلب دانه دی چې یاره ته هغه ته کلوي اکثر کسان راشي منګه وای یاره تاسو کی تکړه څوک دې زما سره بجنګو کی د څوک شته ما سره جنګو کی ابل ورځ یو څوک سند راغلی ویل د څوک په کښته چې جنګو کی موږ ویل دا ونه شته دا اوسه جنګو کی چې دا غن ستړي شوی نو به دل تراشه موږ برته لګ اخلاقیات یا کوم ته استاد ډیر ښه اخلاق را خو دی
خبره ته یاد کو اکثر من ته سردان سیادت کوي چې یاره تاسو په تبر خلک ډیر خبرې کوي خو تاسو هغه اگنور کوي ډیر چې تاسو کې اگنورنس ماده پیدا شي تاسو به فیوچر کې دا ډیر په کار راځي صحیح دی ډیر زه تمونه مونږ ته وخت راکړه مهرباني ثانک یو تاسو ډیر مهرباني خدای دا تاسو د تایکوانډو کوم پلیئر دی دا خبره تاسو واوریدلې د عثمان چې کوم دیو ټرینر دی دا خبره مو اوریدلې او دا چې کوم وسره دوا ټرینران دی دا خبره مو اوریدلې چې مونږ ته اخلاقیات یادې مونږ ته دا نه وایي چې تاسو په جنگونه کوي دلته مختلف قسم خلک لګیا دي څوک کرکټ کوي څوک فوټبال کوي څوک والیبال کوي او دا ماشومان دی تایکوانډو کوي او د کومې علاقې چې ګراوندونه د هغو آبادي نو د هغه خلکو هسپتالونه ویرانی د هغو هسپتالونه بیا شړي او چې د کومو خلکو ګراوندونه هغه آباد نه وي نو د هغو بیا هسپتالونه ډکي ځکه چې د هغو ورزش نه وي د هغو بیا بیماران کیږي ډېر زیات نو دا ماشومانو ته مونږ داد هم ورکو چې دیو خپل ګیم کوي او راځي دلته څوک ار یو گیم کوي نو مونږ ته داد ورکو شمال سپورټس راوند اپ په دې پروګرام کې په ملکی عالمی او علاقائی سطح په هر قسم لوبو خبرونو تبصرې تجزیې او د لوبغاړو سره مرکې په شمال سپورټس راوند اپ پروګرام کې په کرکټ هاکی فوټبال والیبال سکواش بیډمنټن کبډی رسکشی کراټه ریسلینګ او د لوبغاړو په ژوند خبرې اترې اورېدلې مه هېروئ په فیسبوک یوټیوب اپلیکیشن او په 98.6 FM شمال ریډیو د هر بل پشپا 8 بجې د شخالت سره قدم د اورېدونکو کتونکو داو د سپورټس راوند اپ پروګرام د پروګرام وخت سره ترسره شخاله تورک اجازت خشپا خورس دا الله پامان.